آيات نمبر 121. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. بدغ يا شالا تلا دي غزوة أحد تذكرة بيني غزوة يي جهاد تا اغا جنگ و جهاد چې پاش نبی کریم علیه السلام په خپل باندې جهاد کړی خدا په اسلام چې دی جهاد داسې ده چې دا فرض ده کله مسلمانو کافر سره ورسی ده به مسلمان چې سم را دی دوی په جهاد کې شرکت کوي نبی کریم علیه السلام سره صحابه په مکې معظمه شه ټیم تیرو نبی کریم علیہ السلام جی کل دے نبوت ملاو چھ دقپل محنتو کدری کولا دا سے چی پپٹا بندے خال کی تیوے دوات ویر کوو اسلام تے عرب تے ویر بلل پا دا حدیث را تقریبا سے 40 کسون دی سر مسلمان شوی پا دری کولی شے بیغ نباد اللہ تعالیٰ تو فرمیل جی تو اس تبلیغ چی دا پا جوات اشتاٹ کا خال کی تا تو دوات چی کین دا اس پا جوات اشتاٹ کا نبی کریم علیہ السلام کله د پجاواته سٹارټ ک مشرکین په دغه ټیم باندې بتونه ته سجده کوله واغه الله تعالی لوري په ژوند دی نه چې دې ته ویل چې تاسو الله تعالی باندې ایمان راوړی او نبی کریم علیہ السلام ته ویل چې زه پیغمبر یم په ما باندې ایمان راوړی او ته ویل چې د قران مجید دا نبی کریم علیہ السلام ته ویل چې دا په مور نظر لري په دا باندې ایمان راوړی او دا ته د صح کماتی دا به خدا بند ایمان روڑی خدا بند عمل کئی ہے مشرکین مکہ چی سم را دی آدھے نبی کریم علیہ السلام پاش تر زمانی آئی پل ترین آئی نیرا چی کم رشت دار وی آغا آئی پشے مشرکین وی بتنے تے سجدے کا ولے دم کمالو نا منکر یا شل و منکر خو منکر شل ویغ نا بعد تکلیفی نا اولا گیا کر و مسلمان چی کم دی تنگا ولی ہے 13 سال نبی کریم علیہ السلام دیر پا تکلیف سارا تیر کر و دا هر کسیم تکلیفی نه و هر کسیم مصیبتی نه نبی کریم علیه السلام یا برداشت کرد و صحابه برداشت کرد ایغه نه بعد الله تعالی نبی کریم علیه السلام ته حکم فرمی چې داسې وکړه ته یا او ته صحابه یا د دې مکې نه مدینې طرف ته هجرت وکړي خپل کیر خپل مځکه خپل چې نه سامان ده پرېږدی یې او مدینې طرف ته لاړ شي په نبی کریم علیه السلام د مکې نه روان شو مدینې طرف ته پاخشا ډېر تکلیف ته ورسېده ډېر په تکلیف راغله هر یو صحابي داسې نه چې ورته پټاکر روان وي په پشیر روان وي سیک سیک په تشیر روان وي سیک ګوشیر روان وي او دا په لیاشه کافر چې کیم دی او ته مخشه کېدل هغه ګوشي مړول یا کول او ته چې نه مدینې ته ونسی ہے بهر حال چې څنګه طریقا وي کولا دی ډېر په تکلیف سره مکه پرځول مدینې ته راغل دله چې کله مسلمان په مدینه شاسته دل دا و يهودي آئی منافقین یار پیدا شل منافقین تفصیل تر شو ده مخشه چې مسلمانې طرف ته راغل به وتو چې میشته سره مسلمانی به چې کافر طرف ته راغل به وتو چې میشو کافر خلی دینه خبر رس دکای چې دې سو یی به میشته تکای هدی مشوره ته ریخ کای دته چې منافقه په خلوې کلمه ویلا او پر رسو کافرو از دا په دانه به ګورونه خبر اشلا ا کافر خو بس خو وی چې کافر ده پا مسلمان و سکا بدا منافق و سکا بایچی پا خلوط تا کلیمه و یه رده خوی سک میو خبره اسلام خدا پا ظاهره بنده چه بس دای پا ظاهره بنده کلیمه و یه دای اگر چه پر رشه کفر وی ده بنده بده اسلام احکامات چلو کردی بار حال دل منافقین شل دل منافق یهود شل بده غیری ده کفر سارا کانتکس تارد که دل نه طرف نه مسلمان چه کیم دی یهود و منافقین و کم زیری کرد بار طرف نایره مشکین مکای او مسلمان په دغه ټیم شي غریبات یا ډیرو دغه چې خپل کېری نه خویره پته شوې دا لري غلی او کافه چې کیم یا عاش بخت وروي بیغه د هر کس مخه لیدلا چې په دغه شی به یو جنگ وشو یو جنگ ته وی چې غزوه بدر
دغه تفصیل مخې روان ده. او په دغه یاشه چې کوم د غزوه احد ده، غزوه بدر شدت شوی چې مسلمان درې سوه و دیر لس کسان وي او کافر زر کسان وي. بیا چې کله دغه جهاد سره وشو په بدر په میدان باندې، بې کافر یې اویا مړ کړل، اویا و اویا کسان یې ژمدیر نیول، آیا کیدیون جوړ کړ، مدینې طرف ته یې راوړل. بیا چې کله دا جنګ وشو، کافر ته خو ډېر تکلیف ورسېده چې پو دا کمزوري مسلمان غریبان مسلمان دې سره تشی وي یا نه. خلیل اوس میر سره مقابله وکړه، و دا په میر بار شلو، میر هنر دنګېدلې ادي دا غوسه په زړه شوه او ویل یې چې میر وې بالکل تا په غزوه جنګ احد چې کوم ځای ده میدان احد په دغه ځای باندې میر جهاد دې بیا مقابله وي. په داسې کول تېر شوه چې کافر چې کوم دي دغه احد میدان ته راغل، نبی کریم علیه السلام په دغه ټیم باندې صحابه راغلل او ورته وویل چې څرنګه مې خوښه ده جهاد ته میدان ته ووځي، که دغه مدینه شې میر راغي و دې په میر حمله کوي او دغه شې میر دې ته پټ شوي یا شوي او دغه شې میر دوی سره جهاد سټارټ کړو. په دغه ځنه صحابه داسې چې په جنګ کې بدر شې شریک شوي نه وي، هغه جذبه دغه وه چې نه میر میدان ته ووځي چې رغه مقابله وکړو. و نبی کریم علیه السلام خپله رایه دغه وه، هغه ته وویل چې مور رایه خو دغه ده چې په دغه مدینه شې میر راستېږي، کله کافر په میر مقابله کوي او دغه شې میر مقابله ورسره وکړو. او صحابه د زنه چې کیم وي زونون وي جذبه خوستی وي، هغه ته وویل چې نه نه ایره به درې وي. نبی کریم علیه السلام په دنه مخ یو خیب یو ته تیر کړ، وی چې موږ شپه خیب لیده چې یوه مضبوطه زره وي هغې لوندې زه وو، زره هغې ته وی چې دا اسپنې ښتې موږ شې خلک وي جنګ دې پر اغوستلی، وی چې مو دغه تعبیر دا ویر کړ چې زه زره لوندې وم، مطلب چې زه په مدینه شې چې وو بار نه ووزه. وی چې بیا مې خیب ولیده چې مو تیره وي وغه شې چې دغه خولې اړېدلې یو دوه ځای کې غوښینې مات شوي، وی چې مو تعبیر دا ویر کړ چې په میش په منشه ویل کې څه نه څه شکست صورت پیدا کړي. وی چې بیا ته چې مو دا خیب یو ولیده چې یو غویای وي وازه اللهو و مونه دنګېږي، وی چې مو خیب بیان دا ویر کړ چې میش په مدینه شې چې بار نه ووزي به ډېر رغوي. وی دا خیب مو ته بیان کړ، نبی کریم علیہ السلام صحابہ ته خیب بیان کړ، خو بیا چونکه صحابه چې کوم وي جذبه و جهاد چې نه میر رخت په میدان و جګړې لري که چې شهیدان شلی خو بیا بهتره خبره ده، او که واپس راغلی او میر کافر نه جهاد ګټلو بیا بهتره خبره ده. بهر څه کوې دی روتل، نبی کریم علیہ السلام کېرته نه وته ضرار وغوسته ای اس پنټ پیا په سار کړه او کله روته صحابه په پیښل چې نبی کریم علیه السلام زړه دا غوړی غره دغه دو چې میر دلی په مدینه شه پوتې شي. بیغه نه بس صحابه ته وویل چې یا رسول الله کته خوشای بیا غ خپل راه باندې عمل وکړه. نبی کریم علیه السلام ته وویل چې یو پیغمبر دې پر ادم نصیب اندو چې دا یو ور دې جنگ ته ری وکړو او جنگ ور دی وغندي به په چار دې د جهاد ته لوړ شي بیا واپس نرسي. ایسو میر درې می چې څه پر می جهاد نه کړه یې مزه په مدینه شه تم کېدای. بیا نبی کریم علیه السلام سره صحابه هزار کسان پلیر روان شل، چې دې کله هزار کسان پلیر روان شل او یوه شدید چینستل به په دغه ټیم باندې منافقین یو سردار و عبدالله ابن ابی ابن سلول دغه چې کوم ملګری وي درې سوه کسان هغه یو سره هغه ته داسې خبرې مو برې سټار کړې چې او نه واپس شل. هغه دغه درې سوه کسان خدا وته چې میر مسلمان میر جهاد سره کوي کافر ته مړایي بدا په لیاشو نه راپاشل او دی وو سوه کسان پته شل. هغه نه بعد د قبیله چې کیمه و یو د انصار د قبیله یو بنی سلمه او یو بنی حارسه، هغه شال شي کمزوري رغله، یعنی انسان خود د لسه ده چې کله سې کوی نه چیرې پته شي کمزوري رغله بدا یو سره ډیلا شي دی چې کله ولیدل چې د خو ادریس او کسان نه راپاشل به دی شاډي سستی رغله او یو چې میره چې واپاشي، چونکه ربی کریم علیه السلام کوشش او مهنت او استقامت الله تعالی په ویر کې او دی لړل جهاد ته چې کله میدان مه ته لړل حضرت نبی کریم علیه السلام تقسیم او توکو چې تو د زوی درې تو د زوی درې کافر دې لري په حمله کوي تو سو د زوی درې لري یو د میدانو درې طرفه نه غرینای یو طرف نه شي خلاصو
پابند نبی کریم علیہ السلام پنځیس کسان شمه هر تیر انداز کې می آی په درول ورته یو امیر جوړ ک عبد الله ابن جبیر رضی الله تعالی عنہ او ته وی چې کچیر می جهاد وګټي یا شکست وشي چې می په کیم سورات شایي تو سه دا کو نه چې کیمه دودال یار چې دا چې پرې نه دی دغه نه په مبین چې کافر حمله کوي به تاسو اول یغو سره کوي جهاد به هغه نه بعد می درسي چې می ته ساکوي اول خو دا زوی تاسو نیولې پنځه کسان کافر لوري تلای نه شي بعد داسې وشول چې مسلمان چې کله په جنګ اوښ چې لګیا شل جهاد لګیا شه کافر یې تراب کړل کافر لوړل ته واپس بیا جنګ مسلمان وګوټه صحابه لګیا دي کین سامان وکاري دي اسنګ تکای اپن زیس کا سنچ نبی کریم علیہ السلام پایو لیار شه درولی اغه شه په منشه اغه نه راو تاسو نه او ته ویل چې دا خود سه دو چې جنگ خو می اسا وګټه نه کافر لوړل سی جی اس میډه مسلمانانو په لګر شي مدد سره وکړو دا سامان چې نه سره ټیل کو امیر تو ویل عبد الله ابن جبیر رضی الله تعالی عنہ چې مشته نبی کریم علیہ السلام حکم دا کړو سه پر مونې تا ویلی سه پر چې کمیز جهاد ګټلا یو کا شکاس وی کا فتح سما کړی دا زوی پرځدای نه صحابه من شیخ اختلاف راغی زنه کسون نروغل لزله کسون پروتشل په دښتم چې کله کافر ولیدل چې دا په دال یار شه دغه سه وسه کسون پوت دی اونره هغون تل دی او دی اشتاپ ما جون شیا اس دو طرف نه میډ ورشی په مسلمانو حمله وکړه او کافر په دغه یار تروغل لزله کسون یغون شهیدون کړل او کافر په دغه طرف نه روغل او په مسلمانو حمله وکړه او مسلمان ته په دغه ټیم باندې انتهایی زیات نقصان ورسو به په جنگ او هوټره او یا کسان چې کیمی مسلمان شهیدون شوی دا جنگ چې کیمو د په جنگ د بدر نه بعدو جنگ بدر اول مخ شو پاشه او یا کسان مسلمان کافر شهید مړوي او یا کسان یې کیدون کړي او مسلمان سول کسان شهیدون شوی پاشه وته کسان انصار وی وشپیش کسان مهاجرین وی به په دغه جنگ شه کافر یې ډېر مړوي او به مسلمان پانا ډېر جیت مرشل شهیدون شل بیا بهر مسلمان ته تعالی شهادت مرګ ورک وغه دغه نه عبرت دا یغه شه چې نبی کریم علیه السلام په یغه شه دی لشکي معمولی یغه نه وشو چې اختلاف پیدا شه دواړه صحابه وی اوس وړ په خپل ذهن په اعتبار سره صحیح یاوی ځکه چې جنگ کټل شو وغه نه بس صحابه کافر یو پاستلی بده چې خو نه ضرورت پته نشه بالړل و بل ټیلا یا په حق باندې او پرشتیا باندې زګه چې غو ته و چې مشته چې سفیر نبی کریم علیه السلام نه ویری یم امیر ندری می ان دغه ته وی چې وا اتحادی غلطی وا او په اتحادی غلطی باندې مؤاخذه نشته دا ا اک متحد سړی دی پورا بداله تعالی دغه او جنگ او چې کی ما وا د تفصیلی واقعیا دو یعنی شینه را پته د پمنشه از بدر واقعیا دو ان شاء الله د غونډه بیانې اصل فرمی وای غداوتا وجکل تسبم الروت له من اهلی کا دی خپل کیرنا تو بوی المؤمنین تو ټیکانه شاله مؤمنین ته مقاعد للقتال دی جهاد لزوینا چې تو په دازوی درې تو په دازوی درې والله سميع عليم الا تعالی ار ودله ول ذات یاده او پیژن غری ذات یاده اندار شیخ الله تعالی لی دلیا او ته پتا وا اذ هم الطائفتان وجکل ردا وکړه ادوی ګیرو مین کوم د توسنا انتف شلا چې هغه بوزدل شي ادو مسلمانو ګیرو چې کیمه هغه شاسو ستیرو غلا او تشای والله ولیهما ولا تلای دغه ور چیدا مددگار ده او دوست ده وعلى الله او په الله باندې د فل توکل او په چار د چ په الله باندې مؤمنین خلق باور ساو کو فل توکل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذله فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين علن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين صدق الله العظيم برين آيات
جنگ احد اس واقعہ تیرا شوئی وا اولش کی تفصیل یا پوتے دا اپا مخش آیتے شستی اس پا منش دے عزب بدر چکی ما واقعہ دو آغا تذکرہ فرمائی دا جنگ بدر چو دا دے اسلامی جہادینا پہلا جہادو او پدرش نبی کریم علیہ السلام پا خپلا بندیار شرکت کڑاو مسلمان پا در ٹیم بندے 313 کسون وی دری سوا او دیار لس کسون او پا در ٹیم مسلمان سرا او یا ایشون وی او دوی وز پی وی و در نیر جکیم کسون وی در غن پا پشے بندے او دغن علاوہ مسلمان سے جکیم تیرے وی اش پیش تیرے وی و دوی کسی زره وی دا کسانی و سرانه را غون چه کمی خالی لاسوی بدا یو تاریخی جنگو د مسلمان و ده کفره و ده مسلمان پا مقابلش چه کم کفر وی ادر گینا وی ایغ تقریبا سه زر کسان وی کفره و زر کسان یا دسته چه دی سرا و او سوا ایشان وی و بقایا چه کم دیدنه را وسان وی لکه هر سرا چه کم و پا واسو پا سوالی بنده و تیره چې کی مزره و د هر سړی سره موجود و مسلمان خلیل اوس د روان وی په د میدان جهاد ته ورسیدل جنگ بد میدان بدر ته ودته سه حالات په دفتر مسلمان نه چې د په مال په لحاظ سره او د افراد په لحاظ سره انتهایی کام وی مسلمان چې کله لړل یا به ازو چې کیم دی زوی ونیو بیا بالکل هغه زوی وو چې هغه کونی زوی وو یې به زوی یانو او کافر چې کیم زوی نیولاو آی ریغ زوی نیولاو یې به زوی نیولاو یعنی مسلمان په هر طرف نه په امتحان شي بس خالی الله تعالی په امتحان شي چولی قتل یې چې دی سم صبر کوي او سم تقوا اختیارای اغه نه بعد سوشل مدد خو خدای طرف نه به وتر غي الله تعالی بروم یو کو چې مسلمان طرف ته کیم دی به ولو کون یې ولو ازو شی بو ته ودرېدل و دی جی کیم دی بیا استعمال کرے او کافر وچ کیم یہ بے زوی او جی شویش خاطر ول زوی بیا دی شا نہ نقصان یہ ور کو چکلا جنگ لگیا ش بے پدخ ٹیم بن جلا تلا مسلمان تا زر فرشتے لج لے او پاشے نشانی نہ ہوتا شالی چ فرشتے وے دسے ای چ زیڑے پگڑی والی ای او دا کیم شاملاو تا وی دے وی سړی طرف ته وی به دا چې کله ظرف رشته میدان تر کیږي شلې هغه سره یو بایت وو او چې کله کافر پو وای ا کافر په خپل محدثه پر مخې ولګېده مسلمانه فرشته نه لیدلې او دی ویلې دل چې خپل کای د خپل مخ په ځکه ولګېده او ټپینا وای لکه چرګه چې وتره وو ټپینا وای به دا سه بلګورا دا سه بلګورا په دغه ټیم شیطان چې کیمو کافر ته دی ډېر کافر تا د ډېره توقع ور وو ته ویل چې تاسو خالی جنگ ته لوټ شئ مسلمان مې یو خلو دی هغه سره تاسو یې نه شته کم زری دی نه خروک میندای نه یبه میندای نه کپړې شته تیرې مې خو پرې دا وځي دې سره هغه یو تیر سره جهاد وکړو تو سره پاتې پیرا دی اساس یې زمو مدد کو کافر چې کله میدان جهاد ولګېد او شیطان فرشته ولیدې بدایل سی تراپی کړ په وساړي اکیم ده مکه ولا یغو وی سردارون وی کافر وی یغو ژغین اپ شکا ول چې چیر لړې ته خو میش مشر یې چیرې تراب کړ دو ته وی چکیم شې نه زوی نه تاسو نو ویني هم فرشته وته وشلې په پدښ ټیم باندې کافر چې کیم وی او یا کسونې مړکړل او یا کسونې کېت کړل بیا غو یا کسون په نر بکایا چې سمره یو غونډه تراب کړل مسلمان ته دا یوازې مشان فتح وا او کافر چې کیم دی بس دغټم نه بدر دی مغلوب شل او دغه غوند تاریخی جنگ چې کیم دا د چیر اندر شو الله تعالی په دغه آیت کې مسلمان ته یو سبق ورک چې ګوري اسباب استعمالایي چې کیم شي نه ته چار خلاغه استعمالوا خو یقین م پر وړه چې موته دا شای خمه خچار روکای مثال یو کاستا بیمار شو ازید پر داشته ته علاج وکا سر درد خو ګلیو دی کیم بیماری دا او کا دا سنت طریقہ دا وستخمه هوی چې نامو د دوری استعمال کړی زوس خمه خارغه
دا شفا چې کومه په دغه شیشه ده اته ته په دغه شیشه یقین وروړې یقین بنده بچار خو اسباب درجه پر ته چې کومه دوه چارو نه خوستای شه داسې کافر چې کومې هغه مکمل په ځنه باندې یقین وو چې می سره تیر دی اس نه راز سوالیا موجود دي اشه موجود دي بس می چې خالي ورسی مې کوم مسلمان ختم کړی دي او مسلمان چې کومې هغه یقین چې کوم په تعالی باندې وو مدد یې تعالی نه غوښته او نبی کریم علیه السلام په داش پړې ژړلې یای او چې دا خو یو وړی کا جماعت ته مسلمانه کچره دا ختم شه بس به خو نه راځي هم ځکه په مخ باندې نو مين کا پته نشي دا 313 کا سونه ده ته شوی چې تقریبا 13 سال خو نبی کریم علیه السلام په مکه شه والی وغه نه بعد وکولا په مدینه شه تیر کړ دا 313 کا سونه اوس نه راځي زیات دا 15-16 سال شه تیر شوی دمر مهنت په پیر شو بیره ترا اته که ته څه خبره تیر کړه او یی ولقد نصرکم الله و چې بشکل تعالی اته سه مدد کو بی بدر یو وا جنگ بدر په میدان شه و انتم اذله او ته سه ډیر جوت کمزوری وستا فتق الله پس ته سه تعالی نه اوډه ریه لعلکم تشکرون ته سه شکرګزار چې ته شکرګزار جوړ شې ایست تقول للمؤمنین چې کله ویجې تو ته ویل مؤمنین ته الین یکفیکم آیا ته د پوره کافی کیږي نه ان یمدکم ربکم چې تاسو مدد وکي تاسو رب به 3000 من الملائکه منزلین په 3000 فرشته سره چې هغه د اسمون طرف نار کیږي بلا ان تصبروا وتتقوا ویجې ویلنه کچر تاسو صبر وکي او تقوا اختیار کیه ویاتوکم من فورهم او تاسو باندې اچانک کروشي د کافر خلق هاذا یمددکم ویچې به ودا تاسو مدد کوي خدای پاک ربکم به 5000 په 15000 کسونه سره په 15000 فرشته سره من الملائکه فرشتینا مسومین چې په دې نشانه لګي ان نشانه چې کیمې پکړی وې و ما جعله الله الا بشرا لكم او خدای پاک دا مدد ته دې پر جوړ کوي و خوش خبري ولتطمئن قلوبكم به چې تاسو رینا چې کیم دي په دا باندې مطمئن شي ومن نصر الا من عند الله العزيز الحكيم او مدد نشته مګر د صرف د الله تعالی طرف نه چا ډېر جوت غلیب یاد او حکمت ذات یاد ليقطع طرفا من الذين كفروا دا مدد خدای پاک ذکر ورو چې ته هلاك کو یو غیرو د کافرنا او یک بتهم ید د ذلیل کو فینقلبوا خائبين به ودی واپس لوټ شي په داسې حالات چې دی چای وی محروم وي ليس لك من الامر شيء او يتوب عليهم او يعذبهم فانهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الارض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم صدق الله العظيم دغه ته الله تعالی فرمای چې د هر شي اختیار چې ده دغه له تلاته ده جنگ اوحد وکیل گیوا جنگ اوحد چې کله مسلمانې ته کامیابی حاصل شله کافر چې یو پاس ودان کېدل او چونکه هغه کیم جو شه نبی کریم علیه السلام 50 کا سوندر اولی هغه نزنه کا سوندر کې شوی میدان ته وغه یا په سامان ته اولی شه هغه شه مصروف شل کافر پر اوغل په دښته ملټا طرف نه پالیار بندې چکیم لاس درس کسون پته مسلمان آیا شهیدون کړ اغه نه بعد مسلمان چکیم دل په سامان ته لول شه مصروف وی پیغه بندې باز به دی تیرینا او دا تیرې پر لګیا کړه او مسلمان په دښته بندې ډېر جوت خراب کړل فرمایي چې په دښته بندې مسلمان چي هغه او یا کسون شهیدون شل او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مخ چې کوم دوا غوښینه دی دا یا زخمی شل دا یا موت شل شهید یې کړل وغه نه بعد مخ چې کوم دا آیا زخمی شل نبی کریم علیه السلام دې خلینا او دې مخ نه وینه بایدله به په دښتم دې خلینا د الفاظ وتل چې هغه خلق سره کم یې بیړي چې نبی چې کوم دا دی دین طرف تر بیلی او دې لګیا شل نبی زخمی کړ بے تعالی دایت پر نازل کو تو وی فرمیل چټوله چارې جسم را دی
دغه اختیار الله تعالی ته ده، ویخ په قدرت سره هر شی دی، او ته دا په چارو ته صبر اختیار کا. الله تعالی که چیرې خوښی دی ته توفیق ورکو د تبه تبه وبوسی، او که چیرې الله تعالی نو خوښه بې ده ظالم خلق دی، الله تعالی ته ودی د خپل ظلم بدلې یعنی عذاب ورکای. مشروع ته فرمی چې هر شی اکه په مځکه شدی که پس مونې شدی دا د الله تعالی د پوره دی. الله تعالی چې ته خوښه شي اخته مغفرت ور نصیب کو، چې ته خوښه شي اخته عذاب ورکای. الله تعالی غفور رحیم ده. دا یغه چې کله تیر شله نبی کریم علیه السلام بس صبر اختیار ک، او کفار ته نه رب د ورڅ یان دی کړي به په دغه ټیم باندې ابو سفیان چې کله فتح مکه وشله په سن 8 هجری شه، به پاشا ابو سفیان یې مسلمان تر دا ابو سفیان چې یو داینه په جنگ او هڅه لګیاو د کافرو په دغه ټیم باندې مسلمانې شهیدون کړي، به ابو سفیان یې مسلمان شه، صفوان بن امیه دغه مسلمان شه، ابو سفیان و شزه و هند نه مدله هغه مسلمان شله. هند داسې کړي وي چې دی یو غلام وحشی بن حرب دخته ویل چې کچیر ته حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه د نبی کریم علیه السلام تر د ډیر بهادر وې چې او دمره بهادر و چې دوی په تیر چکلا والے په دوړل سو تیر وا والا په وسوانو سو یعنی هر کس مقابله د زدا و به وته ویل چې د چکلا ته شهید کې وتا زوت یې به دغ د سو کوټ چې په زاره بند یو خنجر یې ډیپ ک یو تیر په چکلا دایو ته پټ شه. چکلا ابو سفیان رضی الله عنه پر تیرې ده یا په میدان جنگ شاله لګیاو به دوی سړی نه وښته به دا یو د واجب نه شهید شه. به هیندا دغه داسې وکړ داسې ځوا چې دا پر روغ لا په ابو سفیان حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه پښه او دا سینې ورسی لا او زړی او نربو سو وزړی په خله شو چته دا ما غوسه لکه دا کافر چې مسلمان ته کوله. به چې کله فاطمه مکه لګیا شله فاطمه مکه وشو په دغه ټیم باندې ابو سفیان یې مسلمان شه، هیندا مسلمان شله، وغه نه بعد وحشی بن حرب چې د ابو سفیان حضرت حمزه رضی الله عنه شهید کړو هغه مسلمان شه. د ټیم باندې نبی کریم علیه السلام په فتح مکه کې اعلان یو توکو چې موچه سره ذاتیت نشته دی او اسلام ته چا نقصان رسوله ده او پیغمبر ته د پیغمبر ذات ته نقصان رسوله ان دی معاف نه رټول معاف دی. به د هیندا ابو سفیان وحشی دې ټول معاف کړل ځکه د رښتیا خبره تلایش لا چې دغه نبی کریم علیه السلام تری شهید کړو د خو پیر پوتې او چونکه نبی کریم علیه السلام پیغمبرو د چا سره زیاتیات نه آیا معاف ک ای زنه کا سوند سې چې د نبوت ته هینې کړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پاجار شه نه د درشه زیاړې کړې وې. به هغه د نبی کریم علیه السلام په خپل ورشان و چې معاف کړی و ځکه چې نبی ته هینچ کوي یا نبی ته زیاړې کوي دا سړی چیرې نه معاف کړي ا پیغمبر په خپل نه معاف کوي. به یو صحابي یو بل کافر نبی کریم علیه السلام ته زیاړې کړی و بد را دی او ته ویلي به آل اور خانه کا به طرف اعتراف کړل او پاشه زور پټ ک چې اسو مو دی معاف کو. به نبی کریم علیه السلام ته وویل چې نه ا دغه مفیشتانه وروړي د ځکوای نشه ان نبوت ته هینې کړو نن یې دغه مسله ده چې کچا په غاب شه یا په درویغه سره یا به وسانه ای خلنه د نبی کریم علی السلام یقین په عمر یا زیاړه وتله به د سړی په غټه مرتد یا ده و اسلامي حکومت چې کیم ده او به پانسی کوي ډارېګه او کچېر د تباو یستا ا دې تبال وړي په دنیا شه قبلې ریا نه یعنی د کاس چې کیم ده بس د مرتد په هر صورت باندې ودغه ته پانسی ور کېږي د کوي یا چې زه پېښو نه یمونه غلطی شو یده زه مفي غوړ دا سکه مف کوي نشي په قانون شیا 395 دا قانون یغه ده پاشه یادار غلی دی 1973 پاین شیا 74 شه چې کیم کا سیا د نبوت توهین کو او ډایرکټ په پانسی کېږي په پاکستان قانون یې موقع ده غدا به چې هغه کسه ک په درویغ باندې یا په غوسه باندې دا مخشور ده شیا چې یو مشتور یې دا کړی وي دای په غوسه شو او یا سوا
او د نبی کریم علیہ السلام ته پیغمبرانو ته زیړې کړې وې په درجه نه مخ شه اني سي نیولا د بجیل شه دا او قانون لوندې پرېت ته سکلا په کېړي پانسي کوي وې اساته با او بوسي ته بیا استلې دو چې مونږه غلطي شو یې دو شپېش مونږ د شخه فاده جوړي او قبلې جی نه ته با ویل چې نبی کریم علیہ السلام په ذات باندې حمله کړې دو ایک ته تو ایک تو هی نه کړه دا پیغمبر چې کیندا د مغټ منصب دا الله تعالی فرمایي لیس لک من الامر شیء تو په اختیار شت شیء نه شته دی او یتوب علیهم کچیر خدای خوښی دی ته ته به توفیق ور کو ته به ونه قبیله کو او يعذبهم یا ویل تعالی دی ته عذاب ور کو فانهم ظالمون ذکر دا کا خال چې کیندا کافر دا ډیر ظالمون دی ولله ما فی السماوات و ما فی الارض والله تعالی د پر دې چې کیم په اسمنه شې دی او په مزګه شې دی یغفر لمن یشا الله تعالی چې ته خوښ شې ته مغفرت ورکای او يعذب من یشا او چې ته خوښ شې ته عذاب ورکای والله غفور الرحیم والله تعالی غفور یدا او رحم کوین کا ذات یدا یا ایها الذین آمنوا لا تاکلوا الربا اضعافا مضاعفه واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق الله العظيم دي جنگ احد خبر الا گیا دو اي جنگ بدر خبر الا گیا وا اس په منشاء الله تعالی ا خبره یا پوت کړه اوس غونه ذکر یو کو چا مسلمان تا او انسان تا ډېر جوت نقصان ور کوي وایغه نه بعد الله تعالی بیا مسلمان ته یو حکم دا فرمایي چې تاسو تقوا اختیار کیه او د الله او د الله رسول اطاعت یو کیه او تاسو کوشش دا کوي چې مغفرت ته ملاو شي او جنت ته ملاو شي ادی چوڑائی لمبیا سمر دوی شل پہنے دی او وچ د متقین خلک ته پورا تیار شو دا جنگ او خوش مسلمان ته کامیابی ملاو شو یو کافر تر اپ کڑی او 50 کا سون دس وچ مس صحابہ چې نبی کریم علیہ السلام په یوزې بند مقرر کڑی چې دو زینه ته سرسی نه چې سه پر متویلی نه کمیش جنگ او گاٹیو کا بوئی کو بزن صحابہ اتحادی غلطی اوشلو نہ او دی غزوی پوتے کہ بیغ دے وجہ نہ مسلمان تے پیرا نقصان ہو رسے دے چا جنگ چ کیم فتح ہوا اپنا کمی بدل اشلا تفسیر شلی کی چون کہ دایو گناہ ہونو او چون کہ دے حکم خلاف فرضی وا دے ایک دے وجہ نہ مسلمان تے نقصان ہو رسے دے مخشوی چے انسان چ کلا گناہ کائی خامخا دغه یو اثر وی چاغه اثر ته په هیڅ په یو سرات شي خامخا رسیدای شي واده ته نقصان دیر کای ګوریه انسان چې کیم دا دته الله تعالی عقل ور دا سوچي ور دا سمجه ور دا واشیو ته پتا دو چې دا زه شکا و دا زه بات کاو به یقین انسان ته دا پتا لګي چې دا زه بات کاو دا زه شکا و به په چار دو چشینا شتا مخشه ورسی و بعد نزون چه کیم دا پلیا بچت کای کوشش کای چه زونیا بچت کای او د ایمان علامات یادا چې کله یو مؤمن بندا گناه کو او دای پابند پښمانه شي خفا شي به پېښه چې توپ شي ایمان شتا دا او کله یو مؤمن بندا ایوان کیو کو وغه نه بت پانی کی بندې خشول شه به پېښه چې توپ شي ایمان شتا دا او کچره یو مؤمن بندا گناہ کو دای لوریا گناہ گناہ نہ گانی او په خوشری به پېښه چې ته ایمان چې کیم دا ډېر په خطر شې دا او نقصان طرف ته روانې او دغه هم چې سړی نه کیو کو خوشری نه به دا چې کیم دا نقصان طرف ته سي ځکه دا وی چې انې کې چاره یو خپل اثر وي او د بد چاره او د ګناه یو خپل اثر وي که یو سړی شه چار کای شه نیکی کای دته به دغه خپل بدلا ملي وي دغه خپل اثر یای او که یو کاس ګناه نه کای خم حدم دو تکلیفینا مصیبتینا قسم قسم اندر شو تم درسی ایغه نه بدل طلب یا فرمای اغړ گونه چ کیم دا ایغ ذکر یو کو چې اد ایمان ول خلک تو سه
سیچ چې دا د مخوري ہے اے سیچ کیم دا ډیر زو تفصیل لا ان شاء الله میرو مختصر انداز سے بیان ای نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمای چې د سید یو درهم خړل یا یو کس یو خوري او دا پیړ یا چې دا سید دا وچ دا 35 ورنه یو کس جناو کوي چې 57 ګنه دا یو درهم خالی او سیچ کیم سړی کای دا سړی وچ د الله تعالی د سړی سره د اعلان جنگ کړه دا یعنی خدای پاک د سړی سره جنگ ته تیار ده اسی تشتوی اسی د مختلف طریقې دي ونن سبا چې کیم مشهوره طریقه دا دغه دو چې یو کاستا بل کس نه قرضا خوستا مثال تو چې مت 15000 روپیه روکا ای وی میشته بعد ته بیا واپس 15000 درکاو قرضا ورکای نه دوته چې بس 15000 روپیه روکا ای میاشته بعد ته ز 15000 درکاو یعنی لا 1000 روپیه چې مې دې زفی درکاو از دا سیټ اس الله تعالی دا وی چې توسه دا سیټ چې کیم دا یو په بلا بندې زیتای کول و زیتا زیت په خستل دا مکه یی دا حرام ده کله به داسې وشي چې میاشتې مو سره وکړو مثال لیس نن 8 تاریخ ته 8 مئی ده ته وی چې 8 جون ته وته ته ز 55000 روپیه نن روکې 8 جون ته ته ز 15000 روپیه درکاو اس 8 جون روغای د سره 15000 روپیه نشته دی به ته وی چې بس داسې وکا چې په دا بندې سیدو لګونه را یا 15000 لکه 15000 روپیه چې دی 10000 روپیه دغه 0% درسي 10% درسي اس ته 60000 روپیه 10% بو سچا سمارسي به تقریبا 12-13000 هغه راشي به میاشته بعد هغه 72000 جوړ شي لکه بیا نکړې جمع به ست 72000 فیصد بو سا به واخر شي داسې حساب تاسو چې داسې 3-4 مهینه بعد وې 15000 روپیه نه یو نیم دواله کړي پی جوړي دا ټول چې سمارسي دا اون سید دا الله تعالی دا د ښیمه منعات یو کو چې دا شینه چې کیم دی ممنوع دی زه هم پیسې ډېر ډېر توشلې دا به کچېر یو کاس دا وې چې 15000 روپیه دی پابند مو ته یو ری پیسې تای روکا دا یا سیټ دا دې انر دې پیسې دا خبره شله دا غوونه کچېر یو کاس تا غنم ورکای او ته وې چې ټول غنم چې کیم دا رغ دی او مول غنم چې کیم دی لشي خراب دی دا څه وکړه چې زوی دوی بوری در کته مو ته یو بوری پروکا اره بدلې شوه ا کچا کمزوري غنم چې دی ا دوی بوری دغه سیټ شي غنم چې کیم دی هغه بس یو خپل ځون ته غنم ده اګه رغ دوه که خراب ته بس دی غنم ده به دې یو بوری په بدلې شي یو بوری ورکوي او کني دغه بل صورت ده کې دای شي چې یو بوری چې کیمه دوه خرڅه کا اخره په یا رغه پابند نه رغه نه موکا به دا صورت سي کېړي من مطلب دغه ده چې کیم شایته چانه خپل پابند چې تای خپل د ټول چې دی د پسیټ شي اسی دا طریقہ دو نن سب په یغه شدغه ارسی چې مثال یو کاستا کېری دا اسکیر دای چې کله پکرا لګای به تو وی چې متلاسه قریبی په شروع کا لاسه قریبی په شروع خوسته اس ته چې بس داسه کا واچې سپر ملاسه قریبی نه در کړی یم په دکې شه بتاس تیړه کریا بس کرا نشتا به دغه سیټ شي ځکه چې دای قرضې خپل مکمله پرته دو او کېنه دای فائدہ وخلی بدان سی خیری ډیر خل دا طریقہ ته جوړا کو چې وی چې بس دمره کرایو په ولګای چې دمه مسالې تصیخ شي سری به کرا په ولګای مثال یو کردا ام روټین شي کراچ دو لازر ریپی دو او ته نه ایڈوانس وخصته لاس لا کری بیه وی چې بس شي کراو تر کما کا زری ریپی کراو نه خلې میاشته بدا غا سیټ ا نظر ریپی دی ول تر کما کړه دپ قرضې شه هر یو قرض چې کله قرض جر نفعا فهو ربا هر هغه قرض چې دای ته فائدہ لټای دا به ټول چې سم را دي د پسیټ شرسي او سې چې کین دي الله تعالی سره د کله یام جنگ کول دي او الله تعالی یو چې د کسون چې کین دي دا تیار شي د کافر خلک سره په جهنم شي تفسیر شلی کیږي چې چونکی جهنم چې دا د کافر خلک زوی ده او مسلمان دې پر اړه دې شرم خبره ده چې دای دې اول خو کافرونه زوی تاسې و زوی هغه چې ډېر بدنام زوی ده و جهنم ده چې کافر یا په جهنم شې سوي او مسلمان په جهنم شې سوي به دا دې مسلمان دې پر ډېر زیات شرم خبره ده کافر خدا کافر وي
چې خدای یې نه مني، رسول یې نه مني، نه لمیس پیژني، نه جماعت پیژني. او مسلمان کم سے کم دادا وہ کوای چې زه مسلمان یم. مسلمان لمیز یا کوي، یغی یا کوي، سره سید یا کوي. بده سړی چې کیم ده ډیر زیات په خطر شي ده. مخشه فرمی چې تاسو ته الله تعالی جنت ته ور کړه ده چې کیم خلق دی الله تعالی او د الله رسول اطاعت کوي. او چې ده جنت ته ور کړه ده چې ده ته پړه ویدو بیش دولا امزه کې او د اسمانه امره ده. یعنی جنت چې کیم ده یو مومن بنده ته چې ملاوړي دمه ته پړه وی لکه د اسمانو امزه کې تاسو ویش دوه پانا به زیات وی. تفسیر شې لیکي چې دا خالي دغه د پرندې ویلې چې منه ای جنات ته پړول د مزکه او د اسمونه مروي، بلکې دا د میشتو سه د پیاولې د پرې دټ کې کړي دي چې دم راوي، یعنی دم راوي ستر وی. اس کدا شي په دنا ستر یاوي او انسان چې کیم شای ویني او کیم شای کسي چې کله ته یو شی مثال ورکې به د سمج پخېږي. یعنی اسمونه مزکه دم رستر ویل کدا نه دا جنات وی تپړو دم رستر ویل کدا اسمنم زکه تا ګورا ان چې سترنګ د رستر ولا دا او تیر ملي ما وای نشه ګړ پښه شریره په دنیا شه د پته نه تلای چې مو سمره مزال کو رستر وې او د پته نه تلای چې مو لاس کیلومتر مزال کو کا 50 کیلومتر مزال مې وکو او دوی چې بار ډیر مزال مې وکو. اداره تعالی میته پرې مثال روکو چې اسمون او د زکه امر چوڑای چوڑای وی یعنی پته نه وې ستر وی لکه میته پښته شاوی کلاسیک په خبره پی آئی یور خبره وته کې دای نشي پی بیا وته کې به نشي پی او ته چې ما ته هم یو خبره وکړه ته پیژنې نه یست کړی هم دوا ورای او یره ته چا یو را مته وکړه یعنی څه مطلب چې ډیر مته وکړه د الله تعالی میش په مثال یې پی کړی چې د جنت تپړ وستر ولا د ډیر زیات تا لکه دم زکه و اسمون. مسلمان چې کلا کم نه کم جنتی چې دا ایک تو جنت ملا ویڑی دمر جنت تو ملا ویڑی لکه دا ټوله دنیا چلا سو رکھے دا دے کم نہ کم جنتی دا حصہ دو. او حدیث شریف سی انی سو سکس اوئے چې بس چې مشته دمر جنت ملاو شیا دا امیر دے پر کافی دا بے میر نہ سکای پتہ مجا جنت دمر دنیا میں چے. او حدیث شریف سی چې دا پتہ اس نت لگی وی جے کلا جنتیون جنت تلوٹ سی وی چو یو جنتی خالی دا چو خوسری او تو بنده هدي خوشبوي ولا ګړي به تو چای دا خوشبوي چره دو حالانکه تیا په جنت شوه ابل جنتی خوشبوي ته پته ولاګه دا وی چې به چکلا پته ولاګي وی چې ته نو خلی ایغو یو ور سبحان الله زیوت ویلی ته نو خپل د رجا چیګای وی چې به تاسو سو کې چا چې مو ادا یو سبحان الله ویلی و چې درجه متامل هوا اته سني چې ادوام جنتی په کمی شه پرېت وی بس خلی دا یو افسوس دکای یو بل حدیث سي چې کلا جنتیون جنت ته لوټ شي وغه نه بعد د ایکلاغه دنیا جنات شغه غوې نی مرتبه چې د کوم نیک عمل کړی دی چې دا مول نیک عمل کړی هغه متذ بدله میلا وشله دغه نه بعد د پدې کوم افسوس لګیا کو حالانکه تاسو مکمل جنات میلا وشه چې سمرا د یو کړی خدای وس بیا افسوس کوي او جوړی وي چې ویله وی چې زه پدغه شخه پای چا کوم ټیم مده فضل تیر کړه دا چې پښه منو ذکر کړه دا نه مې بل څه عمل کړی دی کچر ما ما یکڑی وا ایسے مت بدم ر جنت ملا ہوا انی دا مطلب دا چے انسان چ کیم دا حریص تا چ سم رات تا شای ډیر ملا ویڈ دا چا چ دا وا چ دا وا چ دا وا دسے ب جنت شیا یو جنتی ب جنتی بند چ کیم دا راش کای وت زوری ری وے بے دد وجن اعمال چ کیم دی دا کم نہ گنی او انسان کوشش کای چ سم نہ سم حصائی اے جنت دے ډیر نہ ډیر حاصل کو چا جو شی بیت فائدہ ور کای. الله تعالیٰ فرمی یا ایها الذین آمنوا وچ اے ایمان ول خلق لا تاکلوا الربا تو سے سید ما خوری ہے اضعافا مضاعفه چ تو سے یوب سر پد وگینا کی ہے او پز یتائی کی ہے وتقوا الله و دیر تعالی نہ اڑے رہی ہے لعلکم تفلحون چ تو سے کدائی چ تو سے کامیاب شی ہے تو سے دیر تعالی نہ اڑے رہی ہے چ تو سے کامیاب شی ہے وتقوا النار التي وګړه رې دې ار جهنم نه وعدت للكافرين چې د کافر خلک دې پوره تیر کړه دا او اطيع الله والرسول او تاسو دې الله او دې الله رسول اطاعت کیه لعلکم ترحمون به په تاسو باندې الله تعالی تاسو باندې رحم وشي وسارعوا او تاسو ورډنګېږئ الی مغفرتين مغفرت طرف ته من ربکم چې ته دې رب طرف نه دا وجنتين او جنت طرف ته ورډنګېږئ عرضها السماوات والأرض
چې جنت ته پړ د اسمونه او د مزه کمره ده او عدت للمتقین او د پرهیزګاری خلک د پوره تیار شو ده پرهیزګاری خلک کیم دي ان شاء الله تفصیل سره سبب بیان دي امین الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسوله محمد و آله و صحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.